Assalamualaikum dear friends عام طور باندې که تاسو وګورئ نو ستاسو سره د نیټ پرابلم ډیر زیات راځي د هغې سره چې کوم وایس کال موږ کوو کوم موږ فون کال کوو نو په هغې کې موږ ته ډیر پرابلم راځي چې زموږ اواز کټ کیږي نو موږ څه کوو دوستانو موږ داسې کوو چې د یو ځای نه ځو بل ځای ته چې ورې دلته اواز ټیک شي دلته نیټ سپیډ سیوا شي د هغه ځای نه لاړ شو بل ځای ته چې دلته د نیټ سپیډ سیوا شي په سیګنل پسې موږ ګرځو خو عام طور باندې موږ ته دا پته نشته چې یار دا سیګنل به ماته خاص په کوم ځای کې پته لګي چې په دې پوینټ باندې زما سره سیګنل چې کوم سټرنث دی دا زما سره سټرانګ دی نو هغه به موږ ته څنګه پته لګي زه به په دې ویډیو کې ستاسو سره ډیر زیات یو امپورټنټ سیز ډسکس کوم چې په هغې په وجه باندې به تاسو ته هیڅ کله د نیټ پرابلم بیا نه راځي مطلب تاسو فار ایگزامپل په خپل روم کې او تاسو بیډ په داسې ځای دی چې هلته ستاسو سیګنل کار نه کوي نو تاسو څنګه سیټ کولی شئ سیګنل په خپل روم کې چې او زما په روم کې به دې ځای کې د سیګنل کم سټرنث دی دا زما سره سټرانګ دی بالکل به ویډیو نه سکیپ کوئ ویډیو پوره وګورئ نو په هغه وجه باندې به تاسو ته پته ولګي دوستانو که تاسو سره هر یو انډرایډ موبایل نو په هغې کې به سمپل تاسو به سیټینګ ته لاړ شئ سیټینګ به دلته تاسو سرچ کوئ سیټینګ چې کولاو کوئ نو په سیټینګ کې به دلته تاسو راشئ اباؤټ فون ته اباؤټ فون په هر یو انډرایډ فون کې نو په اباؤټ فون چې کله تاسو کلیک کوئ نو دلته به بیا تاسو راشئ سیم کارت سټیټس ته سیم سلاټ ون زما سره 2 سیم والا موبایل دی نو زه د فرست ون سرچ کوم نو په دې کې تاسو کتلی شئ دلته تاسو ته دې ځای کې ښایي چې کوم سیګنل سټرنث دی چې کوم سیګنل سټرنث دی دا زموږ سره څو دی -107 دی که فرض که دا سیګنل سټرنث چې کوم دی که دا ستا سره په 80 باندې یا په 75 یا په 70 نو اټس مین چې ستاسو د سیګنل سټرنث چې کوم دی دا صحیح دی 90 ایون د 95 پورې هم صحیح راتلی شي خو کله 95 نه کله اباو کیږي دې ته تاسو څه ګورئ دا -108 دی -108 دی نو دا زما سره چې کوم ډي بي ایم دی دا زما سره د دې ویک دی که زه پر اسکه لږ موف شم په دې ځای کې نو دا سیګنل چې کم کیږي دا په تاسو بالکل برته دا سټرنث چې کم دی دا به سیټ کیږي نو تاسو موف کیږئ د یو ځای نه د بل ځای نه نو په هغه ځای کې تاسو ته کلیر پته لګېدی شي چې دلته ستاسو د سیګنل چې کم په سټرنث دی دا ستاسو سره سټرانګ دی همدغه شان سیم تاسو دوستانو سیمټوم کتلی شئ سیم 2 کې تاسو وګورئ دلته زما سره سیم 2 سیم 1 ولې ماته -108 وښایو وجه دا ده چې هغه زما سره 4G سیم دی خو وایس دی او سیم 2 چې کوم دی دا ولې ماته 89 ښایي چې دا زما سره 4G سیم دی خو دا ډیټا سیم دی هم په دې وجه باندې نو په دې وجه باندې تاسو خپل سیګنل چې کوم دی د هغې سټرنث معلومولی شئ او په هغه ځای کې تاسو خپل نیټ یوز کولی شئ فاسټ نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ